وایم چې د خپل ذات نشه کې ورکه چرته لاړې، د خپل ذات نشه کې ورکه چرته لاړې، یا د شنو سترګو هلکه چرته لاړې، د خپل ذات نشه کې ورکه چرته لاړې، یا د شنو سترګو هلکه چرته لاړې. ما پتا پسې خپل مخ چاپې رتاو کړو، ما پتا پسې خپل مخ چاپې رتاو کړو، ته روان وې په دې ځمکه چرته لاړې. ډېره مننه. یو غزل دی زوړ چې اجاز ارمان ته ډالۍ چې غریبي وه زمونږ څه په کور کې نه وو، غریبي وه زمونږ څه په کور کې نه وو، ټول ښه وږي وو خو اوړه په کور کې نه وو. مننه. دروازه کې چا سړي نارې وهلې، دروازه کې چا سړي نارې وهلې، زه ورتلی نه شم واړه په کور کې نه وو. مننه. دروازه کې چا سړي نارې وهلې، زه ورتلی نه شم واړه په کور کې نه وو. کلیوال ښایست مې ځکه و نیمګړی، کلیوال ښایست مې ځکه و نیمګړی، دنداسه وه خو رانجه په کور کې نه وو. مننه. کلیوال ښایست مې ځکه و نیمګړی، دنداسه وه خو رانجه په کور کې نه وو. یوه ډوبه خاموشي وه په دې کور کې، یوه ډوبه خاموشي وه په دې کور کې، ستا یادونه مې د زړه په کور کې نه وو. مننه. او میلمانه ورته راغلي وو خو ځای نه، میلمانه ورته راغلي وو خو ځای نه، بس افسوس چې قربانه په کور کې نه وو. غریبي وه زمونږ څه په کور کې نه وو، ټول ښه وږي وو خو اوړه په کور کې نه وو. ډېره زیاته مننه. مشران ناستې دې مخکې خو شعر ویل ډېر ګران دي، خو بیا هم کوشش به وکړو. زلفې شونډې ننګي یادوه سنجیده شاعري نه اورېسو، زلفې شونډې ننګي یادوه سنجیده شاعري نه اورېسو، مړه په زور د روپو خرڅه کېږي خیس منت او زاري نه اورېسو. او د غزل څه شعرونه به درته ووایم چې له جنته جهنمه پورې راغله، له جنته جهنمه پورې راغله، د خولې چغه مې صنمه پورې راغله، له جنته جهنمه پورې راغله، د خولې چغه مې صنمه پورې راغله، د تندي د ریا وږمې راخیږي، د تندي د ریا وږمې راخیږي، که خر څومره تر حرمه پورې راغله، د تندي د ریا وږمې راخیږي، که خر څومره تر حرمه پورې راغله، که ستا تنده په شرابو ماته نه شوه بدر صاحب، که ستا تنده په شرابو ماته نه شوه، زما تنده هم زمزمه پورې راغله، که ستا تنده په شرابو ماته نه شوه، زما تنده هم زمزمه پورې راغله، چا چې زه د خپل مالت وم شړلې، چا چې زه د خپل مالت وم شړلې، نن په خپله زمونږ چمه پورې راغله، چا چې زه د خپل مالت وم شړلې، نن په خپله زمونږ چمه پورې راغله، بس قتلونه دې روانه سلسله ده، بس قتلونه دې روانه سلسله ده، د حابیل نه تر دې دمه پورې راغله. مننه. بس قتلونه دې روانه سلسله ده چې حابیل نه تر دې دمه پورې راغله، دا کیسه د کلس خاندانه شروع شوې، دا کیسه د کلس خاندانه شروع شوې، دا کیسه چې د ماتمه پورې راغله. دا کیسه د کلس خاندانه شروع شوې، دا کیسه چې د ماتمه پورې راغله، او زما روان دې شوه د بل سره روانه، بخښنه غواړم، زما روان دې شوه د بل سره روانه، تر دې ښه د ستمه پورې راغله. خو ټولو مشرانو کمزورو او کشرانو ته سلامونه. د جلبل هټک صاحب په ژوند او فن باندې ملګري ډېرې ښکلې خبرې وکړي، او امید لرو چې په سټیج باندې ناست زموږ مشران به هم د هغوی په ژوند او فن باندې خبرې کوي، موږ به ترې زده کړه کوو. یو زوړ غزل به ووایم چې موږ ته نه راځي: مزل په ختمېدو خپل مرام ته رسېده، مزل په ختمېدو خپل مرام ته رسېده، زما زړه چاودون چې خپل انجام ته رسېده، او اشنا کې هر څو د غره په سر کې اوسېده، اشنا کې هر څو د غره په سر کې اوسېده، مین به یې سحر ماښام سلام ته رسېده، ته څه ښکلي اوده وې زما اوښکې به یې دې حسرته، ته څه ښکلي اوده وې زما اوښکې به یې دې، زما د درد بیان چې اختتام ته رسېده.
امین نادانو ته دا شعر ډالۍ چې ولاړم اوچې شونډې میخانه کې چوپ اخلا ولاړم اوچې شونډې میخانه کې چوپ اخلا زمړو مچلاس د ساقي جام ته رسېدو او د سم او غر نه کاته خو ځان یې رسوو د سم او غر نه کاته خو ځان یې رسوو همدرد که پرېواته هم خپل مقام ته رسېدو مزل په ختمېدو خپل مرام ته رسېدو زما زړه چاودون چې خپل انجام ته رسېدو. ډېره مننه. دا د هر کفر نه رښتیا کافر یم یوه فرقه نه منم ووایه مولا کافر یم او د دوو قامونو نظریه تشریح یې دا رنګه چې د دوه قامونو نظریه تشریح یې دا رنګه چې ته د پنجاب مسلمان زه د پښتونخوا کافر یم د دوه قامونو نظریه تشریح یې دا رنګه چې ته د پنجاب مسلمان زه د پښتونخوا کافر یم او دلته کې مینه ټول د کفر په معنو کې اخلي دلته کې مینه ټول د کفر په معنو کې اخلي که داسې دنو مړې واوره زه په تا کافر یم دلته کې مینه ټول د کفر په معنو کې اخلي که داسې دنو مړې واوره زه په تا کافر یم او چې د چا ښکر کېږي نو اور سره کابل ته راځي چې د چا ښکر کېږي نو اور سره کابل ته راځي هر زورور مې وجني خدایه د هر چا کافر یم او ته په هر قسمه ګناهونو کې سوچه مسلمان ته په هر قسمه ګناهونو کې سوچه مسلمان زه په وړه غوندې ګیله باندې صفا کافر یم او ته په هر قسمه ګناهونو کې سوچه مسلمان زه په وړه غوندې ګیله باندې صفا کافر یم او چې رنجیت سنګ وي یادګارونه یې لاهور کې جوړ کړي چې رنجیت سنګ وي یادګارونه یې لاهور کې جوړ کړي چې یم نجیب او باچا خان او احمد شاه کافر یم چې رنجیت سنګ وي یادګارونه یې لاهور کې جوړ کړي چې یم نجیب او باچا خان او احمد شاه کافر یم او سپا آسان مو په یو بل قتلوي لګیا دي په یو بل قتلوي لګیا دي نن یې ته مړ کړلی اشنا زه به سبا کافر یم او سپا آسان مو په یو بل قتلوي لګیا دي نن یې ته مړ کړلی اشنا زه به سبا کافر یم او غزل دی چې محرم دی که اختر دی زندگی ده محرم دی که اختر دی زندگی ده د غم پیټې مې په سر دی زندگی ده او که ګړی مې له هم له زړه نه وځي که ګړی مې له هم له زړه نه وځي ستا د یاد په ما باور دی زندگی ده که ګړی مې له هم له زړه نه وځي ستا د یاد په ما باور دی زندگی ده قدمونه دي او مرګ ته لار لنډېږي او مرګ ته لار لنډېږي که ماښام دی که سحر دی زندگی ده او شعر دی چې مختصره خلاصه زموږ د ستړو مختصره خلاصه زموږ د ستړو لیونتوب دی ساده سر دی زندگی ده مختصره خلاصه زموږ د ستړو لیونتوب دی ساده سر دی زندگی ده او ریز مریض یې خو بل ته سجده نه کړي ریز مریض یې خو بل ته سجده نه کړي دا تندې دی او ستا درد دی زندگی ده ریز مریض یې خو بل ته سجده نه کړي دا تندې دی او ستا درد دی زندگی ده او لیونې دی له هغې چې له تا تلې لیونې دی له هغې چې له تا تلې د خپل ځان سره په شر دی زندگی ده او نفرتونه د تمامې نړۍ مرګ دی د تمامې نړۍ مرګ دی محبت د ګلو کرد زندگی ده نفرتونه د تمامې نړۍ مرګ دی محبت د ګلو کرد زندگی ده یو لحظه چې پکې درد په قرار نشو یو لحظه چې پکې درد په قرار نشو ناسور شوي زړه پر حل دی زندگی ده محرم دی که اختر دی زندگی ده غم پیټې مې په سر دی زندگی ده